يظل حضرة عمر رضي الله تعالى عنه التقرير كو نو عبد الله ابن عمر ده حضرت عمر رضي الله تعالى عنه زوی وی زه حسن حسین سره ولاړ مبار تقریر جرو لګه د جمعات کې اوس تقریر شروع دی نو بار خلک خبرې کوي کوم مولا بیان کوي نن بیان د چا دی دا څوک لګی دی خبرې اترې کوي ماشومانو ته پوس کو چې نن بیان د چا دی وی ټول ورته لې چې نن د عمر بیان دی نن عمر تقریر کوي نن عمر بیان کوي نن عمر خطبه وای د جمعې مونځ دی بهر ماشومان ولاړ دي یو بل کې خبرې کوي وی حسین رضی الله حسن حسین رضی الله تعالی عنہ عبد الله ابن عمر د عمر زیم ولاړ دی هغه ماشومان ته وای اے تاسو ته پته شته دا څوک چې بیان کوي دا څوک دی وی عمر دی کنه وی نه نه عمر خو نوم دی تاسو ته پته ده دا زما د پلار غلام دی او زما د نیکه غلام دی دا د محمد او د علی غلام دی او د هغوی شاګرد دی او د هغوی خدمتګار دی او د هغوی عاشق دی هی هی حسن حسین هم چې کوم دی د دې گواهی ورکوي چې واقعي عمر چې کوم دی د اهل بیت او د محمد رسول الله په لار روان دی خادم څه ته وایي خادم دی ته وایي چې هغه 100% د آقا مني نو چې حسن حسین گوی ورکی چې دا زمونږ صحیح خادم دی او دا زمونږ صحیح شاګرد دی نو پته ولګی دا چې د محمد رسول الله په جبه باندې د حسن حسین په جبه باندې او د حضرت علی په جبه باندې هم حضرت عمر چې کم دی د الله او د رسول او د علی انتخاب دی عبد الله ابن عمر خو ماشوم وغلی خپه شو په زما پلار دی غلام وویل نو بس داسې خپه شو تندی تریو کو کور ته لاړې پلار چراله کور ته داخل شو پلار ته بچی څنګه چل لمونځ وکړو وی او جی مونځ مې وکړو وی د جمعې ورځ ده خفه خفه ښکاري وی جی بس پرې ده خفه شوې ما وی ولې خفه شوې څه چل شوې دی کی دې شي خبره د خوشحالي او ته پې خفه شوې ته خو ماشومې نه پوهېږې ما ته بیان کا پلار سره خبره وکا پلار سره مشوره وکا د ټولو نه اول عزتمندو چې تکلیف ته باندې راشي مور او پلار لځئ سپېړه بدر کی سخت بدر تو کی خستہ اصلاح وو کی او تا تا بدس خبر کی چستا بابا کی فیدی وی جی نندا سے کار اوشو نندا سے کار اوشو چتا بیان کو او حسین د ټولو مخ کی ویلی وی دا زما د پلار غلام دے حالانکہ دغه وخت کې شکم دے مثلا د لوی سړی دے د لوی سړی دے بادشاہ وقت دے امیر المؤمنین دے یو لوی دبدبه دا 22 لاکھ مربع میل باندې د ځمکه دا او ته هغه ته دا غلام دے زوی وی چې ماته ویل غلام دے وې زی د ملګرو مخ کې چې کم دے داسې غلې کړم او ته بچی سي درته ویل وې ماته ویل چې دا زمونږ د پلار غلام دے دا زما د نیکه غلام دے وې ته صحیح خبره کې چې دا درته ویل وې او د قصیره ته ویل وې پلارا زخه پېمو ته خوشاليږي وی بچی دا خو ډیر لوی مقام دی چې د محمد غلامی د علی د در د اهل بیت غلامی چاته ملو شي دا غلامی در حقیقت سرداری دا دا غلامی در حقیقت سرداری دا بل ها وی بچی یو کارو کا یو احسان را باندې وکا لاشا حسن حسین ته وایا دا کوم خبره چې تاسو کړی دا چې عمر زمنګ زمنګ زما د پلار د نیکه غلام دی دا لاله لیکلی راکا چې د قیامت پرځ الله تم پیش کوم چې حسن حسین هم موږ تخپل غلامۍ کې قبول کړیو د محمد رسول الله په غلامۍ کې قبول شویو مال دالیکل راکا زب دالیکل د قیامت پرځ الله ته خیما چې دی خاندان زب خپل غلامۍ کې قبول کړي بیا څنګه د اهل بیت نوم اغستون کې خلک د عمر غیبتونه کوي هغه ولا لیکل ورکړل والا چې لیکل راوړل ته عمر رضی الله تعالی ډیر خوشاله شو ډیر خوشاله شو او بچی ته وی بچی یو نصیحت وصیت در تکوما سکه وی چې کله مر شمه او ما چې کوم دې په کفن کې راون غاړی د خبر د دکې غسلونه مخکې مخکې به یو کار ضرور کوي سبو کوي وی دا کاغذ به ما سره په کفن کې کی دی چې زی په قبر کې فرشتو ته پیش کما چې عمر ته بسنه وای دا خود محمد رسول الله د خاندان غلام دی او بهرحال عزتمندو اهل بیت د نبی علیه الصلاۃ والسلام د زامنو دغه د بچو دغه د نوسو دغه د ازواج مطهراتو د علی د فاطمه خدیجه د دې ټولو قدر کول دا زمنګ د ایمان نشانی دا که زمنګ ایمان من خغواړو من بددي گواہی ورکو نو زمنګ ایمان بم الله ته معتبر